Bismillahirrahmanirrahim. Cameraman موجود نشتا سر جناب. دا کور راغلی. دا کتاسوینه گیز بجلی هر سه برابر دی. نو کتی شه جی. دا کور راغلی دی. دا چه دی جناب برام پکی لار و تا خواتا ورکولی شده ورکی ور شدی. دا دری ملی کور دی جناب. اور دا کتی شه جی داسو. دا دری ملی کور چه دی نو جناب. دا پرې چار سدې چوک کې لري خای درې ملې کور راغلې دي د لرګي کار پکې تاسو کتئ شئ دا په لرګي ټایلز لګېدلې دا وسره جناب جنرال واشروم یې جوړ کړی دی دا که لږ مثاله خوا که ډیزاین یې کړی نو دا بیټک په طور باندې هم استعمالی دي شي لږه خوا دا بل واشروم او دا چنوار کړی نو ښه ښکلې لوی ځای جوړېږي دی نه صحیح دی دا پکې مهامخ چې څنګه ما تاسو ته ویځي دغلته هم لار نه دا لار چې دا ډایرکټ فونې عبارت ورکول شي نو دوه کوارټرې پکې هم خپل راځي بره یو کور لاندې د دوه کمرو او یو کور بره د دوه کمرو کچن باتروم وغیره دا تاسو یې کتئ شئ لوی کمرې دي دا ښه کافي لوی کمره بیډروم دی ښه لوی کمره بجلی جوړ کړي خو کتلې نه نو دغې وجه نه لږ مشکلات راځي دا جی بله کمره دی کتئ شئ دا بله کمره دوه کمرې لاندې په دې کور کې اور دوه واشرومه دا دې کې لاندې دي جناب تاسو کتئ شئ اور لوی کور دی څنګه چې مې ته ویجي یو لار دلته رانو که دلته موږ دا ور تاسو ګورئ نو که دا داسې دي ګریل سره داسې تاسو دیوال وښی یا اوسپنې دغه پنیر راولې نو چې دیوالي نو دوه کرۍ کورونه هم پکې جوړېږي یو کرۍ کور به لاندې یو به برې صحیح دی ډیرو خلکو رابطې کولې د سیټي چوک کې بالکل تحصیل چوک کې موږ ته چار سده کې جیزه وښی نو دا درې ملې کور راغلی تاسو کتئ شئ د ورکوټي الټو کیری وی ده سیټنګ پکې راځي موټر موټر نور غټ ګاډي دې ته دننه نه راځي صحیح دی جی بره راوختو جناب بره جناب تاسو کتئ شئ دا ښه پکې لوی انګړ ټایپ ځای دی اور دوه کمرې دي جناب دوه کمرې دي دوانو کمرو سره اٹیچ واشروم د یو کمره جناب دا بل کمره لوی سایز کمرې دي دوه کمرې دي چې دې کې دن دوه پکې کمرې دي او سری اٹیچ واشرومونه دي کتئ شئ دي دغه واشروم دی ورسره دي دا ورسره مهامه د کچن دغه خو دې سټور په طور استعمالي یو کورنۍ پکې اوسیږي نو دې دویم دغه نه کوي نو دا پکې د کچن ځای دی ښه لوی ځای دی اور که داسې موږ وګورو نو داسې مو خو کافي کولو کولو دی لوی ځای دی دوه کمرې دي جناب بلکې ټاپ ټاپ باندې وښي نو ټاپ باندې هم دي پردوال وغیرہ ته وکړی دي تاسو داسې کتئ شئ دا په دریم چت جی پردوال ته وري کتئ شئ جی دا دریم چت جی ښه لوی ځای دی په تحصیل چوک کې بالکل اور مردان روډ باندې د اسټیشن پارلې سره دی پرې مردان روډ د همبو سره سرکاري هم بیچ دي یا د اسټیشن پارلې سره دغه سره مخامخ دی جی سکولونه وغیرہ ښه مشهور ځای دی گیز بجلی بجلی هم کمرشل ده او گیس هم یعنی کمرشل ایریا کې راځي چې هغه کم ځای کې سرکار چې کوم بازارونو بجلی آی کې بجلی نه ځي نو ډېر کم لوډ شیډنګ یې دلته لکه او دغه شان د گیس لوډ شیډنګ هم پکې تقریبا نش برابرې نو چې گیس ورته خپل لګېدلی دی بجلی ورته خپله لګېدلې ده په دې تحصیل چوک کې په مردان روډ باندې دی د دې کور چې کوم دا کوم دغه موږ تاسو ته خو نو سلور پکې ټوټل کمرې دي لاندې دوه چته دی اور په دوه کورانو هم استعمال شي دوه رونه وغیرہ یا درې رونه هم استعمال شي بره پکې خپل کچن وي چندې او باتھرومونه یو سره نو بره دوه واشروم او یو کچن دی او لاندې چې کوم دی دوه واشروم او دوه کمرې دي دوه کمرې په بره دي سلور کمرې ټوټل او کړئ د پاره که څوک والی نو بره پوشن بیل ورکول شي لاندې نه بیل ورکول شي که خرڅ لکه مثال کې طور پر یو سړی وي چې زما لري په آمدن راځي نو هم به راځي 15-20,000 لاندې او 15-20,000 په باندې کری د تر راځي دغه شانتي که مثال کې طور پر ځان له الین هم غشته شي د دې کور قیمت چې کوم دی دا کورانه 55,00,000 روپے وي انتقال فلاست درې ملې کور دی تحصیل چوک کې مردان روډ باندې خلوکیشن سره دی خزې سره دی او بهترین ځای سره او تقریبا خما حال کړي سکولونه سره دیوال په دیوال دی
بازار و سر جوختی ارس و سر جوختی گیز بجلی لگی دل انتقال لومنی والا وی بیا و جی دل پیسی ورکه بیانو که راشه قبضه والی زی او گوره بیا داغی نپس انتقال لومنی والا وی او پا کم دیکی چه پتوار خانه پاگی که نور پیمنٹو که 55 لاکھ روپے قیمت وہی ڈیمانڈ کئی اور 55 لاکھ روپے اور درے ملے زیر سلور کمری دی پکی جی اور پری تاثیر چوک کے گیس بجلی لگے دلیا.